संतन सरपंचां के बमबारी के दा बाप पास न शेलिंग शुरू शुद्ध बाला माने के दुकान के दरवाजा के वलाड़ मा और जाज द पास न चिदे शेलिंग खोलो अजमुंग द बाला माने यो बुजुर्गो अगर पटू पुन शो पसारक वेल चरता लार्शम चरता लार्शम चरता लार्शम चर उस पसारक गड़ी आले का चरता लार्शम बचिया यो तरफ तो शा पास ना डसी की चिन्ह कत दे यो अलवाई द तख्ते लान देने नवर तासो ख्याल आ गई नुत्तब आवाज के बाहर जी चरता लार्शम यकूल इंसान यो महिदिन आइनल मफर चरता लार्शम चरता आवाज बोशी कल्ला लाओ अजर الاربی که یوم ایزین المستقر تختی دی چر بشه کم خواب تختی تاسو اولی دا پا دی پاکستان که آغا لوی لوی خلق چه داغه متعلق تصور نشو که دی چه دی بم لا سوکرانی سی که دی شو تصور پاکستان که اگورا صدر ایوب اگورا یو نامه ایو صدر ایوب تنده دیو سیبا تول ملک پا 80,000 کسانو کرا مختصر کرے ہو لارو نیستو نابود شو نامو نشانے ورکش خواجہ نازیم الدین و گورا تاسو خیال رہا صدر یحییٰ و گورا بٹو سیب و گورا زیاولک و گورا چالکا صدارت و جرنیلی خویلہ پریدا پا ملاتو بھی عمراتین کرے دے لارو نوم و نشان ورکش و زمان متعلق کلا دوبائی نا کلا عربو نا تلیفونو نا کی گی جب دیگر ملا خوب لی دلے دے چی دا غدا زیا اولک سیب چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر پا کرسائی ناستے ہو ورتے ہوئے چی دا دا متعلق سمو آیا تا صبح موری دلی چل ما ورتے ہوئے چی خبر دا دا چی زیا اولک سیب اس مرد مرد پسی بد ویل چی دی دا بد کار دے گناہ دا خدای دے ورتا اس معافی ہوتا قضا آغا پا خوب کی ہو گورم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر ناس تو گورم نزبا دا سلویخ تو کالو دا بدو ویلو دا توبہ ہو باسم بیا زبا بر سر عام اعلان کم چی پیغمبر ما تو ہوئی چی دا متعلق سمو آیا او زبا آگے عملو نکم نزبا ہو بیا کافر سم کر زبا ہو بیا مسلمان نہیں صدر ضیاء پا دور کی چه کم زیادی ملاو پیر سر شیدی دا دی مثال نشتا اوس دا محترم چه ناستا دا دیم شورو کرده مشایخ علماء کانفرنس یا غور زکو ورطا طول غور کری سنگار کری ناست سنگار کری ورطا ناستو نو ما یو افسر تاوی ما وی چلکا خبر آورا زمون میک اپ دے خوخ شو وی چه چنگا مال آگی خوبا میک اپ کرے و چرتا رنگ منگ بیلا گولے و منگ دخانک پسند و زان مگلے و اگا برش چکم منگ پزان مگلے و پناہ پا خدا ہے اس دی ہم لسٹو نہ جوڑائی چھ دا مشہور مشہور پیران مولیان داو گورائی چھ دا زی پزے نند یو بزرگ بیان چھ ما دے سر چھ ملاقاتو کو نو پا ملاقات کے ما تا سنجیدہ کارشو چھ اسلام براولی پا ملکی کتلے بمی نند بیان آج سوابہ یو لے ونے را گیا پس آدھر کے تبر توکڑے تبر توکڑے ماں تیوی چھے بجلگر مولا تی مالا او زی ماں ویلی دالوی لوی چگی چھے وحی اغا تی مال خو زی ماں آ تبر ایدھ سادھر نرویستو ویل دا گوری پا دی با دی کے مکم سڑے اوم دیر غط گوندے او یار ایدم چی رشتیا دا سڑے ما تلیوانی اخکاری ویل پا دی با دی که مکم کدی خلکو تو ویل چی جنت تی او حوری دی او غلمانان دی او پکی باغون دی او پکی دا دی او پکی کمی دا تقریر ستاواو ری دو نو دا تبر گوری
બધી બધી કિંમત. ગાકોમો જન્નત, જન્નત નું વાનલી, જન્નત ને ટુકડે ટુકડે એકડો, નિષ્ઠા ઉજુદી નિષ્ઠા જન્નત. او په دوزخ کې می خسی خواله دے اور میں تازہ کرے دے خلق والا تیار وا چ راضی جنتوں نشتا ماما او جوڑے دے په مخ د فراق خو نکړی لاره ته په کم دلیل زما د مینې داوا دارې په مخ کې یو خو لاره نه دی جوړی کړی او داوا زما د مینې زما د عشق کړي په خدای قسم چې د جنت تم هغه خلکم نه کولا چې چا په پیغمبر باندې سر او مال قربان کړی. عمر فاروق د وفات په ټیم کې خدای ته سوال وکړو چې یا الله ما چې څه کړي دي په خپل دور حیات کې ستا د پیغمبر دپاره ما کومې قربانۍ کړي او تا دپاره ما څه کړي دي خدایا څه غواړم نه خو چې خالي راته څه ونه وې غواړم نه خو چې پرې مې دې قدرې. یو صحابي دعا کوله چې خدای په جنت کې خی طرف تا غسپینه ماڼه خدای دا مال راکې. حضور ورته وفرمایل خدای بنده دعا دا کوه چې خدای جنت ته مې ننه باسي هر څه پخپله به پکې راځي. خبره د ننه د تلو ده خی طرف تا سپینه ماڼه تاسو نو عرض میں دا ہو عزیزان کہ انا لہو لحافظون دا ٹکے پہ 103 کتابوں کے نو دا خصوصیت دا قرآن دے چھے نحنو نزلنا ذکر و انا لہو لحافظون. قرآن ما نازل کرے دے زبہ حفاظت کو نو دا حفاظت اللہ پخپل عظیمہ ذکر واغستو چه دا نظام قدرت تر قیامت پوری چلے ان کے ہو. چونکہ بل کتاب بن راضی بل پیغمبر بن راضی دا دے وجنہ کا بنی آدم ختم شو علماء پاتی نشو تول ختم شو اوم دا دی کتاب حفاظت بزکو ٹھیک شو. تاسو اوکت چھے دا کعبی حفاظت کولو والا چوک نو چه دا بادشاہ فوج پیراغے و کعبہ ورانولا اتیان و فوج پیراوستو چه رایوستو چه زدہ کعبہ ورانوم چه بنی آدم دا کعبی حفاظت لنو نو دا کعبی حفاظت اللہ پا مرغانو کو کنا علم تر کیفا فعل ربک بی اصحاب الفیل علم یجعل قیدہم فی تزلیل و ارسل علیہم طائرن ابابیل ترمیہن بحجارت من سجیل. بمباری پہ دا پاس نہ شور ہوتا اوغا ابراہا چی کم کمانڈ کولو دا جنگ کمانڈ کولو او تختے دو دا دا پنوم چی کم کانے مارگر آوڑے ہو اوار پسے لارو چی خلاسی گی بچرتا تختے بکم خواہ دے قرآن دان ویلی دی لا اقسمو بی یوم القیامت ولا اقسمو بی نفس اللواما ایحسب الانسان الا نجمع عظامه. انسان دا گمان کی جدا زما اڈو کی بیا زرا جمع نکم بلا قادرین علی ان نسوی بنانا. پخپل ذات می دی قسمی چې دا گوتی دی مرانا لاندې باندې نشی دا سی بدی کمپلیٹ جوړ کم وزان تا بدی پیش کم گوتی دا بکافر عظام اتنا وکنا ترابا ذالک رجع بعید چی مو مرشو خاوری شو ریزہ ریزہ شو بیارا جوندی کے دل دا خود عقل نبار خبر اللہ ہوئی پخپل ذات میں دے قسمی چی دا گتن دا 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 بندو نا دے مرانا لان دے باندے نشی کمپلیٹ بدے جوڑ کم وزان تا بدے پیش تختی بکم ہوا او پدہ غورز بخلق سوئی یقولو الانسانو یوم ازن این المفر. خدا چرتا دا تختی لارشتا کم خواہو تختم کلا لا وزر الى ربك يوم اذن المستقر. تخت دے چرتش نن دے تخت لار کم طرف تلا